ما کان محمد ابا احد من رجالکم، پتا سو سړو کې محمد د چا پلار نه دی، اگر چې نبی علیہ السلام درې زامن دي، یو قاسم دی، یو عبد الله دی، د عبد الله د پاره نوم طیب هم استعمال شوی، یو عبد الله، یو قاسم او یو ابراهیم. دا د نبی علیہ السلام درې زامنو او دا درې واړه په ماشومواله کې وفات شوي دي. سړو چا پلار نه دی، یعنی زید بن حارثه پلار نه دی. د تاسو دا شک چې دی دا غلط دی، دا خبر دی تاسو غلط دی. اوس ټو دی پوینټ خبره څه دی؟ ستا یو ماشوم راوړو، ستا په کور کې لوی شو، که چېرته د ستا زنانه سینه ورکړله، خدای د ده رضایي مور شوه، ته رضایي پلار شوې، د ستا بال بچې د ده رضایي رونه او خویندې شو، دائما ابدا چې څنګه خپل بچو دپاره دا ښځه حرامه داسې د پاره حرامه، چې څنګه خپل منځ کې ورور او خور نکاح نه کېږي داسې د سره هم نه کېږي. ولې چې نبي علیه السلام فرمایي ما ثبت بالنسب ثبت بالرضاع، څه چې په نسب سره ثابت دي هغه په رضاعت سره په پویو سره ثابت دي. نو دا هم یوه غلط هغه دی، زمونږ ډېر شی زنانه او له ځان نه میخې جوړې کړي دي، بچ ورګورې بس سینه یې ماشوم ته په خوله کې ورکړي چې بیا ګورې هلته رشتې پکې وشي. او شریعت مسله ده، که لس هلکان ولې نه وي پیدا شوي، یوه ښځه راشي او ګوایي وکړي چې دې فلانی خو د کس له پی ورکړي دي او دا ښځه او خاوند چې دي د پیو رونه او خور دي، فوراً بیا جدا کړي. لہذا ښځو ته په دې سلسله کې محتاط اوسېدل پکار دي. پوه کوئ دوی ته پته نه لګي. بهرحال ما عزت مند یو ماشوم د لوی کړو، هغه چې لوی شو هغه داسې پردی سړی دی لکه دا بازار کې چې بل کس کې رسېږي، د ستا ښځې هم ته پرده، د ستا لور هم ته، اگر چې تا کره لوی شو که نه، شلو کالو راسې د ستا کور نه مولوي صاحب کور ته ډوډۍ ورځي او مولوي صاحب زامن او لوڼه خوري، هغه پې لویږي، نو دا به د ستا ټول زامن او لوڼه شي. یا ته جامې ورلیږي، صرف په جامو په خوراک باندې څوک د ستا زوی نه کېږي، څوک د ستا لور نه کېږي. چې دا لوی شي نو پرده دی ته، ستا ښځې هم ته پرده، د ستا بچو هم ته پرده. اگر چې ته بیا وایې نه دا خو زمونږ لوی کړی دی، نو ته شریعت خپل ځان پسې نشې ګرځولی.